السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ که څوک غواړي چې زما زندگی دی په سکون کې شي، زما زندگی دی په آرام کې شي، او زه د بهترین زندگی ته رقم کنه، نو هغه د زما صرف دوه نصیحتونه واوري. ان شاء الله چې الله جل شانه به دې کامیاب او کامران ساتي، د دې زندگی په سکون کې وي، په آرام کې به وي، په اطمینان کې به وي. هغه دوه خبرې د تاسو شریک کول غواړم چې کله په زندگی کې تاسو دغه خبرې راولئ کنه، الله جل شانه به ستاسو زندگی بدله کړي، زندگی به مبدله شي. اول نمبر خبره هغه ده چې منافقت پرېږدئ. سو منافقت، چا سره چرته منافقت مکوه. کله چې یو خبره کوئ، کله چې چا سره یو وعده کوئ، نو وعده خلافی مکوئ. ښه، منافقت مکوئ. د چا خبرې، د یو خبرې بل ته وړل، د بل خبرې بل ته راوړل، او په خلکو کې عیبونه لټول، د دې نه خپل ځان رامنی کوي. تاسو ګوره چې الله جل شانه تاسو له څومره کامیابی درکوي، او ستاسو ژوند به الله بدلی. ښه، نو چرته چا سره منافقت مکوئ. دروغ په یو حالت کې موایه، که ستاسو سر ولې نه پرې کیږي په هغه ټیم کې دروغ موایه. په یو څو ځایونو کې صرف دروغ ویل هغه څه دي، هغه جایز دي. اول نمبر خو ځای هغه دی چې یو انسان خپلې ښځې ته، خپلې کور واله ته دروغ خبرې کوي، او د هغې زړه د خوشحالولو دپاره، نو په دغه ټیم کې ته دروغ ویلی شي. باقی دویم ځګی دا دی چې کله د یو دوو انسانانو، د یو دوو مسلمانانو روغه په کم ځای کې کیږي که نه، نو هغه ځای کې خلک دروغ استعمال کی، او دا صلح په طور چې د هغوی روغه راشي، د هغوی صلح راشي، نو په دغه ځای کې دروغ ویلی شي. باقی په یو ځای کې دروغ نشي ویلی، نو دروغو نه خپل ځان رامنی کوي. او ځکه چې کم انسان دروغ وایي، کم انسان منافقت کوي، نو الله جل شانه قرآن مقدس کې فرمایي کنه، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. د منافقینو ټکانه به وګوره، د جهنم کې د ټولو نه ښکته ځای کې به یې، د کاپیرانو نه ښکته، د هندوانو، د هر قسم مذهب والا خلکو نه ښکته ټکانه به د چا وي، دا به د منافقینو وي. الله دې مونږ د منافقت نه وساتي. نو یقینا درته یم په دنیا کې یو دا خبره ځان سره یاد وساته، ته به کامیابه، ته به کامران، ته به بهترین، او ته به د خوشحالو زندگی تیرې، چې یو دروغ او منافقت دا مه کوه. دویم نمبر دا، د چا زړه له تکلیف مه ورکوه، چا ته درد مه ورکوه. کله چې یو انسان بل انسان ته درد ورکوي کنه، د دې بې انتها سخترین عذاب دی. او نن سبا که وګورئ په معاشره کې د ټولو نه غټه خبره هغه دا ډیره زیاته ده چې خلک څه کوي، د خلکو زړونه ماتوي، خلکو زړونو له درد ورکوي. نو دا خبره بالکل په 100% کې 99% خلک په دې کې مبتلا دي. یو خو هغه وجه ده چې یو انسان بل انسان له درد ورکي، خو په دې بنیاد باندې چې وروسته هغه مجبورئ، چې مجبوره نه او دا انسان بل انسان له درد ورکوي که نه، وایي د دې به داسې سزا وي لکه څنګه چې په د قیامت په ورځ به الله جل شانه څنګه قاتل له سزا ورکوي چا چې په دنیا کې قتل کړی وي بېګناه. دغه شان سزا به الله جل شانه هغه خلکو ته هم ورکوي، څوک چې د چا زړونه ماتوي، څوک چې د چا زړونو له درد ورکوي. نو کم از کم د دې نه خپل ځان رامنډي کوي. یو خو یو انسان مجبوري وي، نو که په هغه حالت کې یو انسان بل انسان له درد ورکوي، نو هغه بېله خبره ده. خو چې چرته ستاسو پریشانی نه وي، څه تکلیف ترته نه وي، څه مصیبت ترته نه وي، چېرته پریشانی نه وي، او بیا انسان له تکلیف ورکوي که نه، نو الله جل شانه په دې ډېر زیات خفه کیږي. ښه، وایي خانه کعبه ورانه که خو د مسلمان زړه مه ازاره وه. نو د دې دوو خبرو نه چې تاسو کلم ځان رامنډي کړو، الله جل شانه به تاسو له کامیابي درکوي، تاسو به چرته الله نه خفه کوي، بهترینه زندگی به تاسو بیا تیروئ. نو زما دا دوه نصیحتونه دا ځان سره نوټ کړئ، انشاءالله چې په دنیا کې به تاسو سکون ومومئ که دا دوه خبرې په خپل ځان کې راوستئ.